لعلي بابسر جل جل بلكستان راب يا خد لي رزيات رداخ مزيه باور كي جرزي ها أوه بابك بلال ده أو ما تقول لاس من رفيقي يقول يوسف إيش ما كاوله با 21 أغسطس 2019 كمان راقجو جل جل بلكستان راب بابسر تا بيشام نمان راور سيدو سار راروان شو سار بب 4 بجي 4 بجي عربان راور سيدو وچی وجی دا غدن را روان شو دس گیار گیم ٹیکی تکی سڑی یخنی شو دا یخنی شو دا یخنی ډیر زیات دی یالا موږ دانه جام ګلزی کی په 21 اگست 2019 کې جدا د ګرمه میاشته په ګل ګل بلکستان کې اور پرتی دی او دا بلال په اور کې را روان دی زما لاس را پیږي یخنی دا ډیر زیات یخنی دا یار جام ګلزی کی دا بلال دا احمد زید د زور سره دی اخنی راغسته ده بلاری واری واری ویله وس اخنی راغسته ده موږ خپل اخنی راغسته ویلا سم راپی کی او 21 اگست 2019 کې موږ یلګیت بلکستان په وسر تر راغلو په ټور باندې درې ملګریو ما زیب ده زای ما بلال ده او ډیر مزه یو کړه دا ویډیو سو ګوري او سو کراتلی شنو راشه ډیر خوندناک دي ډیر مننه ناک دي خوښ ته ټور ده